Assalamu alaikum. The topic کې بنن مونږه د ډیسټریبیوټر فایندینګ او د هولسیلرز فایندینګ باندې خبره کوو چې څنګه به مونږه د یو ډیسټریبیوټر یا د یو هولسیلر چې کوم دی ویب سایټ فایند کوو څنګه به مونږه سپلایرز د امازون د لپاره فایند کوو هغې نه به پروډکټس اخلو د دې څه میتھډز دي بالکل سمپل میتھډز دي یوز به پکې د ګوګل کو مینولی سمپلی را بشي ګوګل کې فرست اف اول تاسو سیټینګز چې کوم دی تاسو ته رائټ سایډ کې باټم کې ښکاري سیټینګز باندې به کلیک کړئ اډوانس سرچ باندې به کلیک کړئ دلته به تاسو ریجن چینج کړئ خپل لایک دلته اني ریجن دی د سرچ ریزلټس د ریجن تاسو ته چې دلته شو کیږي نو دلته به تاسو یونایټډ سټیټس فار ایگزامپل زه یونایټډ سټیټس کې سپلایرز فایند کول غواړم نو زه به یونایټډ سټیټس سلیکټ کوم اډوانس سرچ باندې به کلیک کوم دلته دا لوکیشن خو د پاکستان وي خو سرچ ریزلټس درته لږ ډیر تاسو ته چې دی هغه لږ ریلیونټ ښیي مطلب دا دی چې د یو اس سرچز چې کوم دی هغې مطابق به تاسو ته چې دی لږ ډیر تاسو ته ریزلټ شو کوي نو دې کې بیا فایده دا وي چې موږ ته زیات نه زیات سپلایرز فایند کېدو چانسز وي ښه دې کې اوس فرست اف اول تاسو به څه سرچ کوئ سمپلی د برانډ نیم به سرچ کوئ لایک لیټس سي موږ وایو چې ګانیر صحیح شو ګانیر برانډ صحیح شو دې سره به تاسو لیکئ هولسیلرز یا ډیسټریبیوټرز صحیح شو ان یو اس اے دا یو میتھډ دی خدای کې به خیال کوئ دا اډ والے چې کوم وي دا به ضروري نه ده چې هر ځل تاسو دا اګنور کوئ خو زیاتره دې کې دا وي چې سکیمرز چې کوم وي هغه اکثر اډ چلی نو خپل د ویب سایټ رینک کولو لپاره نو دې لپاره موږ کوشش کوو چې اډ والا هغه اوایډ کو خو دا دې کې به تاسو ته د سپلایر اوتنټیکیشن معلومولو لپاره چې آیا دا سپلایر فیک دی یا لیجټ دی یا ټیک دی دې باره کې چې څنګه به فایند کې دا به هم مخکې موږ ذکر کوو د دې خو فرست اف اول د سپلایر فایند کولو باندې چې کوم دی هغه موږ خبره کوو لایک فار ایگزامپل دا خیر میډ کیر ال ال سی دا خو زه تاسو ته همداسې وایم چې دا به تاسو اوایډ کوئ دې سره به تاسو کار نه کوئ دغه شان ما سره دا ټول سپلایرز رااله لایک فار ایگزامپل ما سره کاسمیټک کلب رالو دا یو هولسیلر دی د ما د ګانیر برانډ نیم سرچ کو تاسو داسې thousands of brands find کول شي دا غي نیم سرچ کو دا غي هولسیلرز فایند کړئ کې تاسو زیات نه زیات کوشش کوئ چې هولسیلرز ډیټا تاسو ځان سره کلیکټ کړئ دا هولسیلر ما سره رالو کاسمیټک کلب د دې تاسو ډیټیلز چې کوم دی فار ایگزامپل د دې دا فون نمبر دی فرست اف اول خو ځان سره تاسو د دې say ایکسل د راشي تاسو سپلایر نیم یو هډینګ با ټایټل ځان سره جوړ کړئ دغه شان سپلایر ویب سایټ یو آر ال صحیح شو دغه شان د ایمیل او د هغه کانټیکټ دا به تاسو انیشل سټیج کې دا به کلیکشن کوئ دا به ځان سره ډیټا کلیکټ کوئ ښه نو ما سره دا د سپلایر د ویب سایټ یو آر ال دی صحیح شو جی سپلایر نیم دی فار ایگزامپل زه مینولی دلته خپله لیکم کاسمیټکس کلب ښه ایمیل دی د دې دا ما سره دلته منشن دی ښه کانټیکټ نمبر د دې ما سره دلته منشن دی ها دا څه به تاسو د یو سپلایر د هولسیل ډیټا کلیکشن کوئ دا موږ سره یو شو دغه شان د هولسیل فورم د دې کې دا هولسیل ډایرکټریز د دې کې کافي سپلایرز به تاسو ته فایند شي دغه شان ګانیر دا یو looks like a wholesaler you see let's see نه د هولسیلر نه دی بلکې د دې نوم جی ټي لایننس تاسو بل سیز دی ښه دا شان دا wholesaleforum.com دی کې کافي سپلایرز به تاسو چې دی هغه فایند شي چې دا هولسیل ډایرکټریز دی ته ویل کېږي نو د دې یوز هم تاسو کولی شئ سپلایرز فایندینګ کې خو تاسو ته مینول زوس طریقه مینلی موږ به فوکس کوو
search results are wholesalers in USA. Let's search again. ها غشان سپلای لیډر چې دی کې تاسو دم هولسیل ډایرکټري دا ما خبره سٹارټ کې به اډ والے چې کوم دی هغه کوشش کوي چې اوایډ کوي خو ضروري نه ده چې صرف اډ والے کې موږ سره یا سکیمر وي زیاتره داسې صحیح سپلایرز دی هغه اډ لګي نو تاسو به خپل خپل ویریفیکیشن کوي چې څنګه آیا دا سپلایر لیجټ دی یا نه دی صحیح شو دا به خپل کنفرم کوي ها ډیسکاونټ هولسیلرز ما سره یو رالو صحیح شو دې سره هم کافي ګورو پروډکټ شته کنه ضروري نه ده چې تاسو اوس مونږه ګانیر مونږه اسې سرچ کو تاسو اني برانډ اوس دا وګوره دا کافي ښه پالمولیو او داسې ښه برانډز دي دې سره دې سره تاسو کار کولی شئ ځکه چې زمونږه مین مقصد چې کوم دی هغه د سپلایرز فایند کول دي دغه شان د دې ویب سایټ کې تاسو دا وګورئ ډاونلوډ انوینټری فایل نو د دې آی تھنک دا د چې کوم دی سره پروډکټس دي داغي ایکسل فایل هم دی سره موجود دی مطلب ډایرکټ تاسو دلته نه دی د پروډکټ ډیټیلز لایک تاسو وګورئ د دې پرایسز هولسیل پرایسینګ دا هر څه دی کې منشن دي تاسو سره نو دا هم تاسو ډاونلوډ کولای شئ صحیح شو باقی د دې ډیټیلز چې کوم دی لایک د دې کانټیکټ ډیټیلز هغه دلته منشن دي فون نمبر خو دلته منشن دی د دې دغه شان څنګه چې موږ پیل وکړو دی نیم دی ډسکاونټ هولسیلر ها د دې ایمیل اډرس به وګورو دا موږ سره د دې ایمیل اډرس رالو د دوی کانټیکټ نمبر دا یو میتھډ شو دا چې تاسو سپلایرز چې کوم دی هغه فایند کولای شئ انلیمیټډ کوشش کوئ زیات نه زیات سپلایرز تاسو فایند کړئ نو د ښه پروډکټس ملاوېدو چانسز به هم پکې کافي زیات وي دې کې بل میتھډ کوم دی دا خو موږ برانډ نیم سرچ کو تاسو دلته دا هم سرچ کولای شئ چې ګانیر هولسیلرز ان یو اس اے موږ کړو تاسو د بای سټیټ هم سرچ کولای شئ فار ایگزامپل یو اس کې 52 سټیټس دي صحیح شو څنګه چې زموږ ملکونو کې موږ ته پروینس وایو په یو اس کې سټیټس دي شان یو سټیټ دی لایک ټیکساس تاسو به نیم اوریدلې وي ټیکساس یو سټیټ دی یو اس کې بیا بای سټیټ تاسو سرچ کولای شئ صحیح شو دلته موږ سره رالل کافي ښه نیویارک کاسمیټکس ټول چې دی هولسیلرز دغه شان دا کیم بي شو کیو ای آر سٹور شو ډي ان ان ګورنمنت پاپ کورن دغه شان د ګوګل میپ هیلپ هم تاسو غوښتئ شئ صحیح شو د دې په تھرو هم تاسو کافي هولسیلرز چې کوم دی ډسټریبیوټرز دا تاسو فایند کول شي مور پلیسز باندې چې کلیک کړئ دلته تاسو سره دا ټول چې کوم دی په نیو جرسي کې په نیویارک کې دا ټول تاسو سره به سوي یا ټیکساس کې دا ټول سپلایرز دي د ګانیر نو دا سمپلی تاسو دوی سره د دې ډیټیلز راغستې شي لایک فار ایگزامپل ز کلیک کما دا کیو ای آر سٹور دا یو هولسیلر دی دلته منشن دی صحیح شو د دې ویب سټ باندې تک کلیک کولای شي دغه شان د فون نمبر دلته نه هم کاپی کیږي د دې ویب سټ ته موږ لاړ شو او همغه شان د دې ډیټیلز به موږ کاپی کو ځان سره او هغه به ځان سره پیسټ دا میتھډ دی مینلی مونږه بای سټیټ بای کنټری مونږه یو سپلایر چې کوم دی هولسیلر چې کوم دی د امازون د لپاره فایند کو خجی شاندار دی ایمیل دی دا تاسو چې کوم دی هغه سپلایرز فایند کولای شئ دغه شان یو ادر میتھډ پکې یو بل میتھډ پکې دا دی چې تاسو سرچ کړئ په ګوګل کې بای کیټګری تاسو سرچ کولای شئ لایک فار ایگزامپل مونږ ویل شو بیوټي پروډکټس هولسیلرز
in USA. خجی مونږ سره د دې اوس د بیوټي پروډکټس هولسیلرز چې کوم دی هغه رااله په یو اس کې نو دي کې تاسو سره کافي ډیفرنٹ ریزلټس راځي ګلوبل هولسیل یو اس ای جے ان آی دغه شان تاسو سره کافي ښه ریزلټس براشي ډیفرنٹ ریزلټس راځي مقصد دا وي د ډیفرنٹ سرچز کولو چې مونږ ته پکې different results ملاو شي different زیات نه زیات موږ سره هولسیلرز ډیسټریبیوټرز سپلایرز فایند شي نو د زیات پروډکټس ملاوي دو چانسز وي بیا د سپلایر سره نو دا د هولسیلرز او ډیسټریبیوټرز چې کوم دی فایند کولو یو میتھډ هغه شان دی کې تاسو بیوټي پروډکټس هولسیلرز ان فور ایگزامپل زم فلوریډا بای سټیټ هم تاسو سرچ کولای شئ نو دې کې به تاسو ته زیات نه زیات براډر یو سرچ رینج به زیات سپلایرز بچی دی تاسو ته فایند کیږي ما سره دا وګورئ ټول چې کوم دی دا ټول سپلایرز دي دا ما سره راغلي تاسو د دې ډیټیلز ځان سره کاپی کولی شئ په دې میتھډ باندې او فردر چې دی بیا دې سره کانټیکټ کولی شئ دې سره هولسیل اکاونټس اوپن کولی شئ او دینا چې د پرایس شیټ راغستی شئ او هغې باندې انالیسس فاینلایزیشن کولی شئ او خپل پروډکټ ځان ته د سپلایر نه په هولسیل ریټ باندې آرډر کولی شئ. تھینک یو.